ڈپٹی کمشنر صوابی ویلی دی چې د کنٹریکٹر ایسوسیشن مطالبات جائز دی او هغه با پدی باندې صوبائی گورنمنٹ سره خبرې کوي. دنن د کنٹریکٹر ایسوسیشن د احتجاج په موقع قائم مقام صدر اجمل خان سره یو اجلاس کې خبرې اترې وکړې. ډپٹی کمشنر وی چې پرمن احتجاج د هر شهري حق ته خدا سے احتجاج پکار وی چې خلکو ته څه پریشانی نه وي. د هغه نه درخواست وصول کو او ویل چې ستاسو دا مطالبه با صوبائی گورنمنٹ نن زمون دا کنٹریکٹر ایسوسیشن تاسو ټول راغلی د تاسو خپل احتجاج ریکارډ کول لپاره راغلی. زما تاسو ریکوست دی چې دا پوره من احتجاج تاسو وکړو او موږ دا تاسو ته ډېر خو ریسپیکټ کوو. تاسو چې کوم دا هغه د ډیمانډز ار صحیح دا موږ ریسپیکټ کوو. تاسو هغه چې پر اردونو باندې بدی باندې مرو چې عوام تکلیف نه راوځي. ستاسو چې کوم ډیمانډز دي هغه دا موږ پروینشل گورنمنٹ ته ورسو او ان شاء الله زموږ صوبائی حکومت په ظاهره خبر دا به دا تاسو چې کوم ډیمانډز دي هغه دا باغی کنسیډر کوي د مسله عمل ته کوي او چې سم تراته هم ډایرکشن وغیرہ ملے ان شاء الله باندې موږ عمل کوو او تاسو ان شاء الله مرسته کوو په دې کې. تاسو سمره موږ سپورټ کوو.